بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم درنو لیدونکو، وخت نو په خیر. د استاد خبرونه دا نن ورځې موضوع مهم په ټوله کې د ټاکنو پروسه ده، چې ټاکنیز بهیر د ولسواکۍ یو مهم اصل بلل کیږي او هر وکړی د افغانستان یا د هر هیواد دا حق لري چې په ملي شورا کې خپل استازي ولري او تر دې پورې چې کولای شي ولسمشر وټاکي. خو په دې کې دوه اصل مهم چې همیشه مطرح کیږي په افغانستان کې، هغه د روڼتیا او د سراسریتوب موضوع ده چې باید ټول افغانان په دغه بهیر کې ګډون ولري. د ټاکنو کمیسیون د قانون له مخې او بالاخره دولت په ټوله کې دا مسؤلیت او مکلفیت لري چې د ټول افغانانو لپاره دغه بهیر کې د شرایطو په برابرولو سره چانس ورکړي تر څو خپل استازي وټاکي. نن پر دې باندې په خبرونه کې غږیږو د مسؤلینو عام افغانانو نمایندانو سره چې په اوس کې په افغانستان کې د ټاکنو پر وړاندې پرتې ستونزې څه دي، حل لارې څه کېدلی شي، او د افغانستان په څیر یو هیواد ته د ټاکنو بهیر او یا هم د ټاکنو ترسره کېدل څومره اړین دي، پر همدې باندې غږیږو. محترمانو میلمنو ته مو بلنه ورکړې ده. مخکې مو هم یادونه وکړله چې د اټوا یا د ټاکنو د څار بنسټ مانیجر محترم حبیب الله شینوار، نوماندا او د ولسمشر په خوانی سلاکار محترمه عدلا بهرام، د ولسی جرګې غړی محمد نذیر احمدزی، او د نوماندا او د ملي صبح ټولنې مشر محترم ضیاء الحق قمرخیل رسره دي، چې ټول ته په وار خره غلاست وي. درنو لیدونکو، مخکې مهم یادونه وکړه، په تالار کې خویندې ورونه د مدني ټولنو استازي، د پوهنتون استادان، محصلین راغلي دي. دوی هم کولی شي په لنډو کې پر مفهومه پوښتنې له میلمنو څخه ولري تر څو وکولی شي دوی هم ځوابونه ورته ووایي. دا خبرونه په تلویزیون هم لیدلی شي، د دې تر څنګ په ټویټر، یوټیوب، فیسبوک کې هم کولی شي چې وګورئ. نو پاتې به درته ووایم چې د فیسبوک پته مو دا www.facebook.com/استازي/شمشاد، او د ټویټر پته مو دا www.twitter.com/استازي، او د یوټیوب پته مو دا چې www.youtube.com/استازي/شمشاد. مهندار استاذ کولی شي د شمشاد رادیو لار، یعنی 103.15 اف ام هم دغه خبرونه په ژوندۍ بڼه واوري. راګرځو په پیل کې میلمانو ته، مخکې مهم میلمانو ته معرفي کړو چې خراغلاس مهم ورته ویل شینواري صاحب ته. راګرځو شینواري صاحب، پیل به له تاسو څخه وکړو. چې په افغانستان کې همیشه د ټاکنو موضوع یو نندریزه موضوع وي، فکر کوي خپل ټاکنی شکایتونه او یا هغه باوري چې ټاکنی شکایت بلل کیږي د ټاکنو وړاندې څه بلل کیږي، بلاخره تاسو په دې برخه کې کوم اجراءات کړی دي؟ ډیر مننه. سلامونه او احترامات تاسو ته، قدرمنو د میز ګډونوالو ته، همدارنګه حاضرینو ته، او د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته. ټاکنیز شکایتونه په دې اړه کولای شو چې یو څه ژور بحث مثلا وکړو. اول خو د شکایتو کمیسون د اساسي قانون پر بنا باندې داسې بنسټ نه لري چې په اساسي قانون کې، ځکه په اساسي قانون کې 1455 ماده یوازې د ټاکنو کمیسون ذکر کړی دی چې د انتخاباتو د مدیریت لپاره جوړیږي. دا داسې یو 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 بیلګه، یو موډل دی چې د نوري نړۍ نه د لپاره، چې په هغه هیوادونو کې چې هلته قضایي سیستم یو څه ضعیفه دی یا خپلواکي ډیره نشته، نو په هغه هیوادونو کې رامنځته کیږي. کله چې په لومړي ځل هم په افغانستان کې په 2004 کال کې انتخابات پروسه پیل شوه چې ترسره شي، امدا او چې بهرانیانو مشوره وکړه په دې باندې، او د هغه وخت حکومت سره په توافق سره د شکایتو کمیسون ایجاد شو، ځکه تر ډیره حد پورې د قضایي سیستم هغه خپلواکي تر پوښتنې لاندې و، یا ډیر داسې ظرفیت ډیر قوي نه و چې انتخاباتي موضوعات یا شکایتونو ته رسیدګي وکړي. خپل د انتخاباتو برخه کې کوم شکایتونه چې دغه کېږي، عام خلک تر ډیره حد پورې په پروسې باندې چې کوم ځکه درغلی شته، کوم ځکه تخطی شته، کوم ځکه تخلف دی، هغه شکایتونه دي چې اړوند اداره چې اوس د شکایتو کمیسون ته هغې ته راجع کوي. او دغه ساخته دغه چې جوړ شوی دی، هم ولایتي خپل کمیشنران لري او ولایتي تشکیلات هلته لري په 4 ولایتونو کې د قانون پر بنا باندې، او هم دلته مرکزي دفتر لري. دا چې شکایتونه ولې دوه ځلې په دوه مرحلو کې باید وڅېړل شي، ځکه قضایي سیستم دا دی چې په درې محکمې چې باید دغه پروسه طی کړي، د استیناف طلبۍ نه وروسته او ستره محکمه ده. اما په انتخاباتو کې دا ځکه فرق کوي چې د انتخاباتو موده ډیره کمه ده، ځکه دا د عملیاتي پروسه چې تر څو شروع کیږي، نوملیکنه ده، نوماندېدل دي، د انتخاباتو ورځ ده او بیا نتایج اعلانېږي. همدې د خاطره چې وخت ضایع نه شي، او دلته د نوماندانو تر ډیره حده پورې حق ځای نشي،
ځکه یو نومان به د یو انتخاباتي حوزې نه راغلی، هغه به خپل کار به پیل کړی، بل چې د شکایتو یا اعتراضاتو برخه کې پاتې دی، د هغې دغه حق تلف نه شي. همدې دپاره یې دا دوه مرحلې کړی دی. وروسته بېرته هم تاسو ته راګرځو، آغلی بهرام تاسو ته راګرځو. د یو شمېر خلکو یا د افغانستان د وګړو غوښتنه د اوسنیو ټاکنو لپاره دا وه چې د راتلونکو ټاکنو لپاره چې ګواکې ټاکنې د حوزه وشي، بخصوص د غزنی او میدان وردګو د خلکو، فکر کوئ رښتیا هم که چېرته ټاکنې حوزه وشي، اوسنیو شرایطو ته په کتو سره امکانات یې څومره شته، د یو ګټې به یې څه وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پښتو چې زه تاسو سوال ته ځواب درکړم، اول د ټولو درنو مېلمنو ته او حاضرینو ته، د شمشاد درنو لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اوضاع او شرایطو د افغانستان ته وګورو، په افغانستان کې څلور لسیزه جنگ روان دی، او په دو کې که موږ ډېر داسې توقع ولرو چې دلته به بیخي به هیڅ تخطیو او به هیڅ مشکله به دلته انتخابات کې چې ناممکنه ده، او د اوضای کېدو انتخاباتو په هکله موږ هم په خپل وخت سه او په زمان سه د مشرانو سم خبرې پې کړي دي، او دا دلیلونه هم ورته وړاندې کړي دي چې که چیرې انتخابات حوزوي کېږي، اوضای کنترولي ولایت کنترولي ولایت که په څو حوزو تبدیلي، کنترولي خو ښه وتښه، او که نه کنترولي ولایت څو تقسیمه کېږي، هغه تقسیم چې د دوی په زړه دی، هغه به مثالت هغو کې به صلح وي، په هغو کې به خلک رایو ته ورسي، او هغه سیمې چې هم آرامي ده کې اما هغه به غیر ناامن اعلانوي، یعنی ناامن سیمې به اعلانوي، د خلکو حق به په زور ته اخیستل کېږي. فکر نه کوئ چې دلته بیا نه انډول راوسته کېږي د ولایتو تر منځ؟ زه فکر کړم چې دا هیڅ افغانستان ته تر اوسه حوزوي انتخاباتو ته مساعد نه دی، شرایط ورته مساعد نه دي، ځکه په هر قدم کې مشکلات خلکو ته جوړي، په هر قدم کې که د چا د په یوه سیمه کې یوه ولسوالي خوښه نه وه، هغه ولسوالي په ظرف د درې ساعتو کې ناامنه اعلانیږي، او دا توره سپینه څوک پرسکا په جنګ دی، وضع کې خرابه ده، خلک خسته دي، ستړي دي، هیڅوک حوصله نه لري چې دی اوس روزي صفاتو ته ارچند چې روم وتل، اما کوم هغه غوږونه به وي چې بیا دا خبر واروي. په اوسني شرایطو سه باید هغه څه وشي چې نه که د پدری کې یو متل دی، شاید پښتو کې به وي چې نه سیخ وسوځي نه کباب. موږ په دموکراسۍ د په مرحله کې یو چې دموکراسي تمثیلي وو او دموکراسۍ ته ځان سي وو، نو موږ به ډېره توقع داسې بیخي نه تلیرو چې بیخي به هر څه بدلته حل وي، اما په وخت سه یې حوزوي انتخابات په افغانستان کې که زه فکر کوم چې ښه نتیجه به ورکړي. مننه علي بهرام. راګرځو احمدزي صاحب. احمدزي صاحب، د اوسنیو نوماندانو باندې چې د ولسي جرګې کې خپل هغوی برحاله دي، پر دوی دغه تور دی چې ګواکې دوی خپله قانون ماتوي، ځینې سرغړونې کوي، د قانون مطابق به خپل کارونه پر مخ نه وړي، په دوی دغه تور دی، ولې بیا هم د راتلونکو ټاکنو لپاره نوماندان دي؟ فکر کوئ که چیرته دوی نوماندان وي، نو د بریا چانس یې څومره کېدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر قدرمنو دوستانو ته، تالار محترم حاضرینو ته، د شمشاد تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه ونه کې هیلي. خوښ یم چې نن په دغه مناظره کې د استازي په صفت باندې حاضر یو، او موږ خپل ملت ته جوابګو اوسېږو. د تاسو سوال ته راځمه، موږ همیشه دا ویلي چې قانون له هر چا بالاتر ده. قانون کې دا نشته چې وکیل حتی رئیس جمهور نه بالاتر ده. وکیل په یو معنا باندې مسؤلیت لري چې دی د خپلې طرحې یا د خپل نظر، او هغه هم په ولسي جرګه کې. بدبختانه بلته ووایم چې مشکل په کوم ځای کې وو؟ مشکل د موږ قانون اساسي کې وو. قانون اساسي کې وکیل ته دومره صلاحیت ورکړی چې هغه نه د رئیس جمهور حکم، نه د محکمې، دغه پارلمان چې بدنام سو، د څو اشخاصو له وجې نه چې اوس په نړیواله سطحه که تاسو ګورئ، بدنام ترینه پارلمان د افغانستان پارلمان یادیږي، او د ملت په منځ کې چې وګورئ، زیات نفرت خلک له وکیل نه لري. وجوهات یې څه وو؟ چې دلته یو سره کرښه موجود نه وه. یعنې تاسو به کتلی، زه په وضاحت سره ویلی سم، موږ د ملت استازي یو، باید ملت ته جوابګو واوسیږو. پنځه کلنه دوره د موږ او د اتو کلو د ورځې ورځې، یعنې د ځان په نمایندګي، اوس د ټول ملت نمایندګي دلته نه کېږي. زه حاضر یم چې خویندو، وروڼو، استاز، محصل ټولو ته جوابګو واوسیږم. یعنې وکالت کوم شخصي افتکار نه و چې موږ په خپل قلم، په خپل علم راغلي یو، د دغه خلکو په رایو باندې راغلي یو، لکه څنګه چې اوس مخې ته ناست یو. خو دلته بیا هم تکراراً دا وایم چې قانون کې مشکل و چې دومره صلاحیت یې ورکړی و. راځم اوس دې خبرې ته. اوس نه وکیل له حق لري چې دغه رقم ته اعمال وکړي، چې سرکونه بندوي، دا کوي، د دغه ملت نه رایه اخلي، ملت دې راضي کړي، څه یې څه کړي دي،
هغه به دی بیرته اوس جبرانوي دلته ملت ته. نو په دې کې مونږ هیله مخکې ښودلې وه، اوس هم وایو رئیس صاحب جمهور نه سرقمندانې اعلی دی د مملکت ته، رئیس جمهور د مملکت ته که چیرې غواړي چې یو ښه پارلمان مونږ ولرو چې هغه د ملت او د ملت د کور ترمنځ فیصلې نه وي، هغه په دې کېدلی شي چې هغه اشخاص چې چا غضب کړی، چا ظلم کړی، یعنې ولو زه دغه د زه ناست یم، له ما نه دې شروع کړي او تر اخره هغه پورې. که چېرته اصلاحات مونږ غواړو، پرمختللی افغانستان غواړو، قانون نیت غواړو دلته په مملکت کې، نو دغه یې واحده لاره ده. اوس د نه چا له تظاهراتو ویریږي، نه د چا له فشاره ویریږي، که آینده دغه مملکت یې مشکل نه حل کوي. که اوس یو وکیل له دې هغه نه دا وویریده، دا بیرته هغه د قیصاري برنامه راځي، نو هر وکیل سره دومره امکانات شته، دومره یې پیدا کړي، اتي به سړکونه بندوي او بیرته به راځي. بیا نو هیڅ انتخابات ته ضرورت نشته ده. ملت شفافیت غواړي. زه من حیث د یو وکیل سیغه کور عضو وم، زه په خپله باندې دا غواړم چې باید مونږ ملت ته جوابګو واوسیږو. چا جرم کړی، چا خیانت کړی، دا باید سره جدا سي. دا نه چې اوس ټول ملت اساسونه خلک امپراتوري ولې ولري، زه ورته حاضر یم. هر رور خور چې سوال لري ورته حاضر یم. بل وکیل دې هم راسي، داسې دې خپل جواب ووایي. په ظلم باندې څوک څوک نه وباسي. قانون لار چا بلاتره ده. قانون ته باید مونږ ټول احترام ولرو. نو په دې بنسټ باندې اوس ټول موضوع جناب رئیس صاحب جمهور ته راجع کیږي. د دې لپاره اوس د یو اجماع غوښتنه شوې ده، ملت ورسره ده. هیڅوک هم ظلم په افغانستان کې زورواکي نور ختمول غواړي، د فاسدینو ختمول غواړي، د غاضبینو ختمول غواړي، د غیر قانوني افرادو چې دغه ملت بدناموي، ځکه چې دغه ګټې مشخصو افرادو ته روانې دي. په فساد باندې مونږ ټول افغانان دغه بدبختي ګالو، نو دا باید تصفیه شي سره. نو په دې کې بیا هم صلاحیت رئیس صاحب جمهور سره ده او ملت سره ده. مولانا احمد صاحب، امر خیل صاحب سیاسي ګوندونه دا غوښتنه کوي چې ګواکې روانې ټاکنې دي د بایومیټریک په وسیله باندې وشي، خو حکومت بیا دا شرط وایي چې په اوسنیو شرایطو کې په بایومیټریک سیستم سره د ټاکنو ترسره کېدل ناممکن دي. فکر کوئ د ناممکنۍ لامل په څه کې کېدلی شي، او که چېرته په بایومیټریک سیستم سره وشي نو شفافیت به یې څومره تضمین وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه. زه خپل سلامونه دوستانو، میلمنو ته، همدارنګه په تالار کې ټولو ګډون کوونکو ته وړاندې کوم. مننه کوم چې په دې برنامه کې ګډون مې کړی. دوستانو، بحث دا ده چې بدبختانه د ټاکنو خپلواک کمیسون او د افغانستان حکومت کافي وخت په دې لار کې ضایع کړی. څه کم دوه کاله کېږي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون ایجاد شوی ده، اما کار یې صفر ده. څه کم دوه کاله کېږي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون کار پیل کړی ده، هر ورځ ولس سره وعدې کوي، اما کار ته چې ګوري، عمل ته چې ګوري، کارکردګي ته چې ګوري، په هغه شکل چې توقع کېږي په هغه شکل مخته نه ځي. یوه ښه بېلګه دا ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسون داسې یوه برنامه ریزي وکړه، داسې یوه طرحه وړاندې کړه چې هغه د نوملیکنې یوه بدبختانه دا نوملیکنه برنامه په داسې شکل باندې مخته لاړه. تاسو نن ګوري چې ملي هویت تذکره مو حتی یو نفر سره شل دانې هم دي، لس هم دی، پنځلس هم دی، په بازار کې، په دکان کې، په پتوکافی دکان کې، هر ځای کې تاسو په اسانۍ پیدا کولی شئ. یعنی هغه ملي هویت سند ته د موږ دومره صدمه رسېدلې ده، دا په دې باندې چې د ټاکنو خپلواک کمیسون صحیح برنامه ریزي نه وکړي. دوهم دا ده چې نن تذکیره زورداره جالی جوړه کړې ده، او د ټاکنو خپلواک کمیسون ورباندې سټیکر لګولی. د ټاکنو خپلواک کمیسون په دوه نیمو میاشتو کې 9 میلیونه وګړو ته تذکیره سټیکر لګولی ده. په حقیقت کې په ټول افغانستان کې، ځکه ما د ټاکنو خپلواک کمیسون سره کار کړی ده، تجربه لرم. ایوازې مې په یو ټاکنو کې کار نه ده کړی، په افغانستان کې 15 ټاکنې ترسره شوي دي، په 15 واړو کې مې کار کړی ده. اما هیڅ امکان نه لري چې په 2 نیمو میاشتو کې په دې ناامن مملکت کې په داسې بدبختي ستونزو مشکلاتو کې موږ د 9 میلیونه وګړو ته تذکیرې توضیح کوو، 9 میلیونه وګړو ته د تذکیرو باندې سټیکر ولګوو. بنان ولس په ګیروګان کې اخیستل شوی ده. د ولس نمایندګي نن 1015 نفره یا 10 نفره په هر ولایت کې، هر یو 50 زره، 1,60,000، 80,000، 1,5 لک تذکیرې په خپل کورونو کې لري. د فیسبوک نه عکسونه اخیستي دي، د ټویټر نه اخیستي دي، عکسخانو ته تللي دي. ما ته خپله یو عکسخانې والا راغی، مرخیل و ما سره 4,000 عکسونه شته دي، که ته تذکیرې جوړه اقل د 4,000 عکسونه ستا په خدمت کې دي. نن تاسو زه مثال درکو، په کابل ناامنه ولسوالۍ چې ناامني د ښځه وتلی کور نه نیسي، مکتب ته تللی نیسي، همدارنګه کلینیک ته تللی نیسي، هلته د تذکیرو ویش د امن ناحیو نه بې ډېر ده. هلته سټیکر ډېر توضیح شوی ده. په ننګرهار کې حتی د ټول مکاتبو دروازې بندې دي، خو سټیکر نه هلکه توضیح شوی.
بنان د هغه برنامه چې د ټاکنو خپلواک کمیسون ډیزاین کړی وي، د احزاب حق ده، د افرادو حق ده، د وګړو حق ده، د مدني ټولنې حق ده، د سیاسینو حق ده، د همدارنګه د کاندیدانو حق ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسون نه غوښتنه وکړي داسې برنامې د ټاکنو خپلواک کمیسون جمع حکومت ډیزاین کړي چې په هغې کې شفافیت 100% تضمینېدلې سي. الکترونیکي تذکیره د ټولو نه ښه اسانه حل لاره وه. که حکومت تعهد درلودلی 4 کاله د افغانستان د حکومت د راته کېږي، په 4 کلو کې به نن اقلا 80% افغانانو برقي تذکیره درلودلی، او برقي تذکیره په 95% چې دا شفافیت تضمینولی سي. همدارنګه که موږ بایومیټریک نه استفاده کړې وای، که همدارنګه که آیرکس نه استفاده کړې وای د سترګو دغه نه، زه باور لرم چې شفافیت خواته تلو. اما دا اوسنی ثبتنام، دا اوسنی برنامه ویره د دې لرم په حیث یو تخنیکي کارمند د ټاکنو خپلواک کمیسون سره مې کار کړی چې افغانستان به بحران سره مخامخ کړي، ځکه ولس په ګیروګان کې اخیستل شوی. زه داسې وکیلان مخلصانه په ولایتو کې یوازې په یو ولایت کې نه، زه د لنډې میدان وردګو مثال درکوم. یو ولسوالۍ د جغتونو مې جغتوی نوم ده، امکانات انتقالات اردو ته پولیسو ته چې دي په تیاره کې کېږي، اما 60,000 تذکرې توزیع سي. 60,000 تذکرو باندې سټیکر لګېدلی چې ورځې په آخر کې ګوري یوازې یو وکیل 60,000 کړي دي، یا یوازې یو پیسهدار کړي دي، یا یوازې یو غاصب دا کار کړی دی، یا یوازې هغه چا کړی چې په حکومت کې ورور وزیر دی یا والی ده. بنان ولس نه په کافي شکل په مناسب شکل باندې نمایندګي نه کېږي. پلانډه کې مې پوښتنه مطرح کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم یې اکرام الله ده، د مریم پوهنتون یو تن محصل. پوښتنه مې نذیر احمدي صاحب نه ده چې موږ مخکې چې وو په لرې پرتو سیمو کې د انتخاباتو د پروسې په اړه، که چېرته موږ دلته به د امنیتي مشکلاتو دغه ډېر درکېده، خو اوس که چېرته د رای نوم ثبتونې په مراکزو چې په تیرو کې په کابل کې چې کوم انتحاري بریدونه وشو، دې ته په کتلو سره اوس خلکو ته دا تشویش دی چې کابل چې کوم د افغانستان د مرکزی ولایتونو څخه ولایت دی، نو په دې کې هم امنیتي ستونزې ډېرې دي. نو په دې کې تاسو حکومت څومره مکلف بولی، او په څومره فیصد چانس دی چې باید امنیتي دغه په نظر کې ونیول شي، او په دې کې ولس تاسو څومره مکلف ګڼئ چې په دغه تضمین؟ بل څوک پوښتنه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد عارف هلالیم د هرات ولایت. زما سوال اغلی عدلیه بارام ته دی، لکه څنګه چې تاسو ویل چې په افغانستان کې وسنی د کرسۍ یا د اوزوی انتخابات لپاره زمینه نه ده مساعد، تاسو د دې شاهدانه چې په افغانستان کې له بعد مرغه په دا دوه لسیزو کې زیات کسان دي چې هغو ته دغه د پارلمان چوکۍ په میراث باندې پاتې شوی ده، دا به څه وخت موږ وکولای شو چې دا پروسه تطبیق شي، که دا داسې جریان ولري چې موږ دې ته ماتلو چې افغانستان کې به یو نسبي امن راځي، بیا به حق واکدار ته سپارل کېږي؟ که چیرې پر دې پروسې باندې تعقیب وشي، د غزنی مثال ورکولای، انور ولایتونه زیات ولسوالۍ دي په افغانستان دغه کې چې یو نماینده کلونه کلونه په یوې ولسوالۍ څخه وکیل دی، او نور ولسوالۍ ته حق نه ورکول کېږي او محرومه پاتې دی، نو ستاسې په اند به دا څنګه وي؟ مننه. په لنډو کې پوښتنې مطرح کوي. بر سلام، فتانه رحمانی هستم، محصل پوهنځی حقوق پوهنتون مریم، و سوال ما متوجه میشه با آقای امرخیل. قبلا شما اشاره داشتین که صدها و هزارها تذکره های جهلی وجود داره و قبلا از طرف وکلا ای تهیه شده به خاطر کوه موفق شوند. پس چگونه ما به شفافیت و شفاف بودن انتخابات باورمند باشیم؟ تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام برای همه اشتراک کنندگان، شریفه اوتک هستم، مسئول حقوق پوهنتون کابل. سوال ما از خانم بهرام، عادله بهرام هستن، که از نظر شما فعالیت زنان و سهمشان در انتخابات امسال چطور خواهد بود؟ مننه. احمد صاحب، تاسو سره ګرځوز موږ ورور پوښتنه درلودله چې په لرو پرتو سیمو کې امنیتي وضعیت ته په کتو سره دغه اندېښنه وه چې ګواکې ټاکنې به په شفافه توګه ترسره نه شي، هېڅ زمینه سازي به دې ته ونه شي، ولې په کابل کې اوس امنیتي وضعیت ته په کتو سره هم دغه ویره موجوده ده؟ فکر کوي دغه پروسه به څنګه پر مخ لاړه شي؟ ورور، مننه کومه. یوازې امنیت نه، شفافیت هم دا یوازې د حکومت دنده موس نه ده، او نه حکومت کولای شي تر څو پورې چې ملت ورسره همکار نه شي، هم په امنیت کې، هم د انتخاباتو په شفافیت کې. دا خو اوس انتخابات موږ لرو مخې ته، یعنې په وضاحت سره دا ویلی سو چې یو اوبه هم چېرته ډنډ سي اخر بوی کوي، ولس هم مکلف ده، مجبوره ده چې نور انتخابات وکړي، او د ملت کور هم کله دې نه نور موږ وخت ورکوو، اخر به داسې سي چې په انتخاباتو باندې څوک داته یقین نه لري، او دا خبره نور هم خرابیږي. نو په دې هغه معنی
هم د انتخاباتو کمیسون هم ملت او هم حکومت کدری والا سره یو سو یو امانګی منسترغله ی څوکم تذکیره به جوړ کړی وکیل خو استعمالی به څنګه که ملت اجازه ورنکړه ملت مخې ته ودرېد کلک ناظرین مونږ ولرل هیڅوکم دغه جال مونږ نه نسی کولی او کله اوس نه مونږ ویره احساسوو او دغه ځوانان خویندو ورونو زړونه هغه کوو نو بیا خو هیڅ مخ په انتخابات نسو تللی که انتخابات پارلماني مو نه کړه ریاست جمهوري نسي کېدلی بیرته شل کلن بد عواقبو ته روان یو نو هیله مو دا ده چې راځئ هغه څه وکړو چې اوس یوی امکان لري یو څه به هیڅ امکانات نه لري که الکترونیک تذکیره اوس موږ غواړو دغه وخت نه ده په دوه میاشتو کې الکترونیک تذکیره نشي کېدلی او انتخابات چې څومره ځنډوو هماغومره نقص او بې باوري د حکومت او د ملت تر منځه نور هم اضافه کیږي ښه خبره دا ده چې دوه میاشتو کې انتخابات لرو د امنیت په خاطر باندې ولس باید د همکار سي وسره یعنې زه دا ویلی سم چې د امنیت په خاطر باندې حکومت ډېر څه کړي دي یعنې مننه تر کوم په دغه بخش کې کیدای سي لوی اختر کې موږ تاسو داسې یو صلحه اعلان سي چې د موږ تاسو ټول ارمان ده چې صلحه راغله هم شفافیت راتللی سي او هم ښه کاندید ته رایه ورکولی سو د خپلې خوښې کاندید هم انتخابولی سو په داسې شرایطو کې چې نامني همیشه جال همدغې نه سوی ده مونږ دغه د امرخیل صاحب ناسته ما پرو تېره ورځ هم په هغه کې دغه بحث و چې عذابو دغه غوښتل چې الکترونیک تذکیره مونږ ورته ولې مخکې دا بحث نه کوو اوس که چیرې غواړئ اوس یوازینۍ لاره یې دا ده چې ته د ملت ټیکهدارې دعوې کوي چې ملت ما سره ده خو راسه په ملت باندې غږ وکړه چې شفافیت ته مخه کړو ناظرین دې ودروه په هغه باندې بل دا ده چې د کابل په مرکز کې هیڅ کله باید د شپې له خوا نه بکسې لاړې نه سي ټول تقلب له شپې له خوا نه کیږي ولې څه مجبوریت د انتخاباتو کمیسون له سهار نه همدای رسولی سي سهار نه چې بکسه لاړله زه دا په یقین سره درته ویلی سم چې شپېته فیصده هغه ختمیږي د تقلب مخه تقلب خو د شپې نه دغسې سیدونه خلکو جوړ کړي پخواني وکیلانو شخصي مکتوبونه اوجرې دي چې ورسي سبایي چې خلک عام ورته راوځي د شپې خپل کار ټول مکمل کړي صرف یو نمایش وسي نو که چیرې موږ مخنیوی کوو لارې شته د راځي طرحې ورکړو انتخاباتو کمیسون ته حکومت ته سې مشترکن شفافیت منځته راوړو ښاغلی بهرام تاسو سره ګرځو خور پوښتنه درلودله چې په روانو ټاکنو کې د ښځو ګډون یا دا چې تر ډېرو پورې ویل کېږي د ښځو پر وړاندې پرتې ستونزې په افغانستان کې فکر کوئ د دوی ګډون څومره فعال دی څومره خوشبیني د راتلونکي لپاره لیدل کېږي چې دوی به فعال او پراخ ګډون ولري په دې برخه کې ډېره زیاته مننه د ګران خور نه چې دا سوال یې وکړه نو ښه به دا وي چې زه دې ته په سوال په ځواب کې یم په درې ځواب ورکړم واقعا که بسیار مهم است نقش زنها در انتخابات آینده اما متاسفانه کمیسیون انتخابات نتانست به مشکل که باید به مردم افغانستان آگاهی بده و طرز انتخابات تبرشان تشریح کنه دفعتا سیستم تغییر میتن یا طرز رای دهی را تغییر میتن تذکرای بر تذکرا استیکر زده میشه و مردم آگاهی داده نمیشه در نقاطی که دور است بخصوص زنها هزی حق محروم میشن و در غیابشان بعد تذکرهایشان استیکر زده میشه ما تشویش من حیث یک زن افغان و یک زن فعال سیاسی ما تشویش از این ناحیه دارم که شاید فعالیت بدهی انتخابات ما زنها را به او سطح که میدیدیم یا دیدیم در انتخابات ریاست جمهوری که به اضافه تر از 30% اینا رای دادن در این انتخابات ما یک کم که تشویش داریم اما باز هم امیدوار هستیم که زنها به مو قسمی که در انتخابات گذشته سهم فعال داشتن در این انتخابات هم سهم فعال خود ایفا کنند نو د تشویش ور خبره ده امیدوار یو چې هغه میرمنو چې خپل تذکرو باندې استیکر ویلې هغه دو رای تروزی اما ځکه چې سیستم په یو رقم شکل شو چې دا ډیر یو خطرناک حالت کې راغی تقلب کې ډیر شو د میرمنو حق نارینه او ته واخسته تذکره د کورونا روی استلې استیکر یې پیوایل خځه خبره نه ده یا د خځو په نامه چې هیڅ هغه خځه موجوده نه ده یا مړه ده یا بیخي په غو نامه خځه نشته ده د تذکره جوړې کړې دي دا هغه څه دي چې د خځو نقش ته بلګ ضربه ورکوي نه نه ابرخیل صاحب د فتنې په نوم زمونږ خور پښتنه درلودله دوی ویل چې مخکې تاسو په خپل خبرو کې اشاره وکړه چې په زرګونو تذکره پلورل شوې ده او یا هم جالي جوړې شوې دي وې دغه وضعیت په کتو سره په تیرو ټاکنو کې هم دغه ستونزه موجوده و او ګڼه اندېښنې وي فکر کوي په راتلونکو ټاکنو که د شفافیت تضمین به درتلونکو لپاره څومره کېدل شي که دغه وضعیت روان وي مننه شفافیت په هغه وخت ټاکنو کې راتلی چې اول برنامه ریزی په ښه شکل باندې وسی دوهم دا چې ولس په ټاکنو کې ګډون وکړي کله چې ولس یو مرکز ته ځي یو محل ته ځي یو په حیث د رای ورکوونکي رای ورکوي زه باور لرم چې هلته به تقلب نه کیږي کله چې د کاندید ناظر هلته موجود وي زه باور لرم چې هلته به تقلب نه کیږي کله چې د احزاب ناظر هلته موجود وي کله چې د مدني نهادونو ناظر هلته موجود وي تاسو پوهیږئ چې موږ یوازې مدني نهادونه په ښاریاتو باندې تمرکز کوو
حتی نه په کلو باندې تمرکز کوو، نه په بانډو باندې تمرکز کوو، نه په ولسوالو باندې تمرکز کوو، په هغه خاریاتو هغه ځای ته موږ ځو نظارت ته چې کوم ځای کې هلته امنیت شته. او د افغانستان خاوره اوس عملا 80% چې دا ناامني ده، بدبختي ده، د موږ ویره داده چې وکیلانو او کاندیدانو بدبختانه د ناامنۍ نه ډېره ښه استفاده کوي. دوهم داده چې کومه تجربه چې لرو د ټاکنو پوره جالي ناامني جوړیږي. زه یو بیلګه وړاندې کوم، د کابل مثلا چارا صاحب کې امنیت د ټاکنو پوره باندې هلته یو دم جنگ نخلي، جنگ خلي 45 ډزې کیږي، ولس ځي صندوقونه ګروګان دي، وکیل دغه ته لاسته غورځیږي، پولیس هم د همغه وکیل خپلوان ده، ځکه وکیل په وو کلو کې قومندان امنی مقرر کړی، هغه وکیل ولسوال مقرر کړی، هغه وکیل مدیر د اجرایی د ولسوالۍ مقرر کړی. یعنی په ټوله کې یو سیستماتیک تقلب لپاره زمینه برابرېږي. دریم، موږ باید دلیل د دې ونه لرو چې که تذکره نسو توضیح کولی. خو څلور کاله مخکې موږ خبرو چې پارلماني ټاکنې کې ولې تذکره مو توضیح نه کړه. څلور کاله مخکې خبرو چې پارلماني ټاکنو وخت پوره دی، پارلمان وخت پوره ده، باید برقي هغه نه استفاده وکړو، ټیکنالوژۍ نه استفاده وکړو. اوس هم د حل لاره دې لپاره ساده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون همدارنګ حکومت د افغانستان جمع احزاب سره په ګډه باندې کار وکړي، د ټاکنو ورځې لپاره تدابیر ونیسي. موږ تخنیکي چیرې د دې لپاره برنامه لرو، د دې لپاره حل لاره لرو که څوک غوږ ونیسي. څلورم، بدبختي داره چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته هغه څیرې راغلي چې هغوی بغیر رای ورکوونکي نه یو ورځ هم د ټاکنو پروسه کې کار نه ده کړی. کله چې کار نه کړی نو دغسې برنامې به جوړوي لکه د نوملیکنې برنامه، داسې برنامې به جوړوي لکه د ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې. تاسو وګورئ د ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې دا د ټاکنو خپلواک کمیسیون لپاره د حکومت لپاره یوه ناکامي ده چې ته اعلان د یو برنامې وکړي او بیا وروسته وي چې ولا څوک پیدا نه شو چې ګډون وکړي. او حتی قانون د ولسوالۍ شورا لپاره نه ده ترتیب کړی ټاکنې ترسره کوي. اول باید قانون جوړ شوی وای، اول لایحي وظایف د ولسوالۍ شورا د غړي جوړه شوې وای، دنده یې جوړه شوې وای، معاش امکانات یې په نظر کې نیول شوي وای، بیا د ټاکنو خواته. زه فکر کوم چې موږ باید حقایق ولسته ووایو. موږ یوازې داسې خوږې خبرې ونه کړو چې ولس وغولوو، کلونو کلونو هم دا ولس په خوږو خبرو غولولی، حقایق ټولنې ته وړاندې سي، ځکه دا د ولس حق ده. یوازنۍ پروسه چې ولس یې ملکیت لري هغه ټاکنې دي، ځکه دا ټاکنې ملکیت نه حکومت لري، نه د ټاکنو خپلواک کمیسیون لري، نه همدارنګه کاندید لري، ولس لري، ځکه ولسواکي ده، دا د دوی حق ده. نو بنان موږ دوی سره باید صادق اوسو، داسې برنامې په ښه شکل باندې ډیزاین کوو او دوی نه حقایق پټ نه کوو او د شفافیت خواته لاړ سو. او که حزاب غوښتنه کوي، که انفرادي سیاسي څیرې غوښتنې کوي، حکومت باید غوږ ونیسي. حکومت داسې ونه کړي چا باندې پټکي وکړي، حکومت داسې ونه کړي چې چاته سختې خبرې وکړي. حکومت باید د میز تر شا کښېني، بحث وکړي، دلایل ووایي تر څو د حل لاره پیدا شي. اب شنوار صاحب تاسو سره ګرځو. د عارف په نوم زمونږ یو ورور پښتنه وکړه، دوی یادونه وکړه چې افغانستان په اوسنی وضعیت کې چې د حوزوي ټاکنې ناممکن دي چې ترسره شي، فکر کوي ډیری څوکۍ داسې دي چې بیراسي دي، بیا هم هغه خلک نوماندان دي چې زر حضور لري، دغه وضعیت ته په کتو سره څومره امکانات د دغې پروسې د تطبیق شته دی؟ ډیره مننه. اول خو نه پوهېږم چې کله چې دا ادعا کوو چې ټاکنیز کله چې حوزې موږ وړې کوو انتخابات نه کیږي، چا دا ریسرچ یا تحقیق کړی دی په کوم معلوماتو په بنا باندې دا خبرې کوو؟ کله چې موږ اساسي قانون درې اتمې مادې ته ګورو، هلته په وضاحت سره وایي چې ټول د هر استازي باید هلته عمومي او عادلانه وي. یعنې په هر ولایت کې هلته کوم خلک چې اوسیږي د هغوی استازیتوب باید په راتلونکي پارلمان کې او ولایتي شورا کې هلته تضمین شي، ځکه نورو انتخاباتو کې موږ هلته ټاکنیزې حوزې لرو. که ولسوالۍ ده، یوه حوزه ولسوالۍ ټوله ټاکنیزه حوزه ده، که ریاست جمهوری انتخابات دي ټول افغانستان یو انتخاباتي حوزه ده، د کلیو دا ټول معلوم ده. یوازینۍ ټاکنیزې حوزې چې موږ غواړو وړې کړو، دوه انتخابات ته وړې کوو، یو پارلماني انتخابات او هم یو ولایتي شورا. نو اساسي قانون موږ ته اهمیت ډیر لري، ولته ټینګار شوی دی. دا د انتخاباتو کمیسیون وظیفه وه چې د شپږ دیرشمې مادې پر اساس باندې باید دوی د ولس غږ عملي کړی وی، او لومړی هغه ولایتونو کې چې هلته قومي جوړښت مختلف دی. او داسې ولایتونه موږ په هیواد کې په افغانستان کې لرو، غزنی یو مثال دی، هلمند بل مثال دی، تخار بل مثال دی، کندز بل مثال دی، میدان وردګ بل مثال دی. کاول موږ دغلته دغه ټاکنیزې حوزې وړې کړې وې، دا به یو ښه تمرین شوی وی راتلونکو انتخاباتو دپاره. دغه اوسنۍ ستونزه چې موږ په غزنی کې لرو، په غزنی کې اوس همدا اوس انتخابات درېدلي دي او هیڅ حل لارې نه حکومت پیدا کولی شي او نه کمیسیونونه. نو دا یو لویه ستونزه ده. د حوزې که وړې شوی وی په دغو ولایتونو کې مشخصا، دا به د ښه ډیموکراسۍ دپاره، د لا ښه استازیتوب دپاره یو ښه بیلګه وه، یو ښه تمرین به و. ډیر څه به همدغه وضعیت نه ازده کړی وی، او بیا به په ټولو ولایتونو کې موږ دا ټاکنیزې حوزې وړې کړی وی په یو ښه سیستم سره.
نو دا یو حل لاره ده، امکانات وسم شته، پخوا و خو اوس د انتخاباتو ته ډیر وخت کم پاتې دی، او د ده ځواب باید د انتخاباتو کمیسیون ورکړي چې د دغې په اړه مسؤلیت لرلو. مننه شنواره صاحب، تالار ته ځو په شایان رونه کولی شي پوښتنه وکړي. وانو برهان الدین د پشایي ځوانانو د متحده ټولنې رهبری شورا غړی. زما وړومبی سوال د عادلہ بهرامی صاحب نه ده، بهرام کله چې ټول احزاب یعنی په دې باندې دغه اجماع د ټول یو شوي دي چې انتخابات د بایومیټرک سیستم سره وشي، نو په دې کې حکومت ته څه ستونزه ده چې دا خبره نه مني؟ یوه خبره. بل سوال مې دا نذیر احمدی صاحب څخه ده، دغه انتخاباتو کې چې یعنی امن هم نشته ده، خو بیا که امن وي او که نه وي، خلک ان انتخابات کئی کا ہر سنگ وی تیر ذل ہم امن نو خلق انتخابات وک آیا خارجان مدے کے پدے انتخابات وک مداخلہ کئی کا نہ بکئی کا کئی نو افغانان ولا کا سم مسئول لری ددی د مخنیوی د پارا من نو رورا بل بل سوال میں ددی رور سہا دے شینواری سہا پلانڈو کی رورا مچ ددا بایو میٹرک شی دا ہوزوی غیر ہوزوی دغه درد سر ختمی کنا ختمی کی بیا دا درې سوال بل څوک پوښتنه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه نوروز خادم یم د نورستان ولایت د پشایي شورا غړی. سلام ټولو تالار ناستو ورونو او درنو میلمنو. لومړی زما په دې جلسه باندې نیوکه ده چې ټول شکایت والا دلته راغلي دي، نو اورېدو خو څوک نشته. ټول شکایت کوي دا خلکو راغلي چې ستا څوک غږ یې واوري، دا غږ به دودي څوک واوري؟ دا هم شکایت کوي، دا هم شکایت کوي، دا ناقصه دی. دلته باید د کمیسیون شکایت او د انتخاباتو او د پارلماني چارو شکایت کوي. مفاقه کوه، زه دا درته ویلی شم چې ریاست جمهوری نه نیولی دی، پارلمان نه نیولی، اول نه نیولی تر اخره پورې تقلب دی. زه د شکایتو کمیسیون انتخاباتي مامور پاتې شوم په دوه درې ولایتونو کې. دلته ولسواکي نه دی، دلته پیساواکي دی. څنګه کېدلی شي چې یو وکیل ډېر پیسې لري اتمن هغه کېږي دا کامیابیږي، او یو وکیل چې غریب دی هغه دې کامیاب شي کنه؟ دا ټول تقلب دی. د دې لپاره د موږ څه ته څه پکارو چې موږ دوامدار د مساجدو او د کمیسیون د شکایتو انتخاباتو دوامدار یو تبلیغاتي منبع موجوده وای چې په ټول عمر دا هغه د موږ نوي بلدو دي سره دا نشته. د کمیسیون د شکایتو باید رضاکارانه افراد موجود وای، دا نشته. زمونږ آگاهي عامه نشته، نو اشتکار ټول په تقلب تاسو وای چې په تقلب باندې لګېدلی دي. نو دنه موږ څه امید لرو آینده د دې د انتخاباتو نه؟ فکر نه کوم چې سالمه وي. باید یادونه وکړو چې د شکایت کمیسیون مهم یو میلمه ته بلنه ورکړې وه، خو خبرونه کې حاضر نه شولو. راځو پښتنو ته په پیل کې به راوګرځو. اغلی بهرام ته بهرام صاحب یادونه وکړله چې زموږ یو رور چې ټول احزاب یو غږ شوي دي، د بایومیټریک سیستم غوښتنه کوي، بیا حکومت په دغه برخه کې څه ستونزه لري؟ ډېره زیاته مننه. موږ هم غږونه اورو، خو مګم زه فکر کوم زه دلته د دولت نماینده نه یم چې ولې دولت هغه نه کا دو ته سوال ته ځواب نه ورکوي. ځکه نه غواړم هم چې د دولت نمایندګي وکم. زه په خپله دلته مستقل شخصیت یم چې تاسو مقابل کې ناست یم، که کوم سوال چې د ما مربوط کوي زه به ځواب ورکم. اما د ټولو عذابو همغم کېدل په اوسني شرایطو کې که درسته ده، موږ واورېدل، اما تاسو شرایطو ته وګورئ چې په دا همغږي په څه وخت کې دا عذاب غږ جګ کا. موږ د 2001 کال نه چې په خپله یوه سیاسي فعاله یم، په د ټولو انتخاباتو کې په تېره بیا په دوه دوره د کرزي صاحب حکومت کې موږ بار بار کرزي صاحب ته ووی چې باید انتخاباتو کې په کمیسیون قانون په قانون د انتخاباتو کې د اعضاب و نقش باید واضح وي. اما دی وی چې هوس شرایط دو ته مساعد نه دي چې عذاب په قوت کې نه دي، ځکه عذاب فرق لري. ځنې زورواک عذاب دي چې غي قدرت لري، پیسې لري، سلام لري، په خپل زور باندې بیرته په دوه انتخاباتو کې خپل وکیلان ویلي، او ځنې هغه دي عذاب دي چې غي
نو بنیاد دی نوی بنسټونه یې خې دی د بیا دلته هغه چوکۍ نشي وړلی خود به خود د ګوندو نه د باینڅي او د اصول د دیموکراسي زر ته زره خطر ویني. نو هو سم زه درته وایم چې درسته ده عذاب ډېر ښه کړي دي چې اوس غږ یو غږه شوي دي، اما ډېر ناوخته یې غږ جګ کړی. تاسو په خپله فکر وکړئ په دومره کم وخت کې چې موږ انتخاباتو ته تر دوو میاشتو کم وخت لرو، په دوو میاشتو کې تاسو د تذکرو جنجال څه وه؟ زه د دو مشر خبرې تاییدوم چې دا وي چې موږ هم ناستې شکایت کوو، تاسو هم ناستې شکایت وي چې ځکه عیان است چه حاجت به بیان است. موږ اوس وینو چې دا څه شی چې روان دي، خو موږ تاسو یې ټول وینو، ټول چیغې وي چې لیار د حل باید دغه تذکرې د الکترونیکي تذکرې وي. ولې ورته ځواب نه کړل شو؟ ولې سیاسونو په دو کې معامله وکړله؟ ولې د افغانستان د خلکو غږ ونه رویده؟ د دوو معاملهګرو په خاطر باندې ټول ملت نن باید قرباني ورکړه. اوازه صاحب تاسو ته راګرځو. زمونږ ورور پوښتنه درلوده چې په تېرو انتخاباتو کې هم درغلۍ موجود وي، بالاخره د مداخلاتو خبره هم کېدله، په راتلونکو ټاکنو کې امکانات دي څومره شته دی یا څومره له درغلۍ څخه به پاکې اوسي او یا هم بهرنیان به پکې مداخله ولري؟ پلانډو کې جواب راکړئ. داسې دا اوس مونږ نشو ویلی له وخته مخکې چې اوس مونږ وایي تقلب به نه کوي، خو دغه د ټولو وروڼه پر یاد کوي او ټول افغانانو لیدلی دی او تشویش شته ده. زما هدف دا یې همیشه زه دا نه ده چې زه بعضې وروڼه دا هغه وکړي چې زه یا د حکومت طرفداري کوم، وو نظام په دې معنی چې له نورو نه ماته بهتره ده دغه نظام مونږ او تاسو جوړ کړی ده او دفاع یې کومه. زه بل څوک نه یم، نه خارجي یم او نه مخالف د دې حکومت یم، دغه نظام یې جوړ کړی دی، نظام نه دفاع کوم او دا د ما حق جوړیږي. خو راځم شفافیت څوک راوستلی سي دغه ولس پرې راولي؟ لکه هغه ورور چې وویلی دته دومره په انتخاباتو کې کار هم کړی ده، همدغه ته ورورې نور خلک تشویق کړه. مونږ ته خو ملایکې له اسمانه نه سي راکوزېدلی، خارجیان خو څلوېښت مملکته راغلل چې وکړو دا کور دی ما وې تا ده چې مونږ او تاسې جوړ نه کړو، دا هر چا غاړې ته نه سو اچولی. که خارجیانو مداخلې نه څوک هېرېږي، وطن دی ما وې تا ده، راسه ته نظارت درست وکړه، ودرېږه په هماغه محل کې. دا محلونه خو بل چېرته دي نه، خو په همدغه کلو بانډو په دې ښارونو کې کېښودل کېږي چې ولس حمایت ونه کړي. زه په وضاحت سره ویلی سم چې نه د انتخاباتو کمیسیون دغه شفافیت اعلان کولی سي، نه حکومت کولی سي او نه دا ګرنټي چاته ورکولی سي. ګرنټي یوازې له ولس سره ده، د ولس زور د خدای زور ده. که ولس وغوښتل چې مثبت تغییرات راسي، د دغه پارلمان نه زورواکو نه ځان خلاص کړي، دوی خلاصولی سي. که بیرته ځان پرې مبتلا کوي هم به دوی، ځکه که چپه خوله پاتې سول هم هغو ته چانس پیدا کېږي. لکه مرخیل صاحب چې ویلي جعلي تذکرې خلکو جوړ کړي دي، خو استعمالی یې په هغه ځای کې. نو ښه خبره دا دلته چې ما له خویندو وروڼو نه دا هیله ده چې راځئ یغه اصلي هدف ته لاړ شو. دا پرېږدو چې زه خراب و بل خراب و بل خراب څه وکړو؟ کونه دا ده چې حکومت، ملت، انتخاباتو کمیسیون درې واړه مشترکن لا سره یو نه کړي، نه شفافیت شته او نه د هغه ارمانونه څوک یا خوبونه ویني. یو که چیرې دغه سره یو سول، زه دا یقین سره درته ویلی سم چې انشاءالله تعالی انتخابات به خپل وخت کېږي، قناعت بخشه به ټول ملت ته. یو کله اوس نه مونږ بعضې کینو چې دام نه کېږي، دام نه کېږي. د حاجي صاحب خبره ده، نو بیا چېته ناست یو څه لپاره برنامه خونده اوس نه انتخابات هم کینسل کوي، آینده حکومت هم کینسل کوي، بېرته ځئ بیا هماغه پخواني وخت او هماغه افغانستان د تجزیې خوب ووینئ. که چیرې غواړو چې دا وطن اباده وو، ټول باید زحمت وباسو، له وکیل نه شروع، له مشر نه، له کشر نه، له خویندو، له وروڼو نه. راځئ چې پرمخترکي افغانستان لپاره ټول کار وکړو. دا ذمهواري یوازې د اشرف غني غاړې ته وانه چوو چې یوازې ته راسه، دا ټول کارونه ته راته کوه، شفاف انتخابات هم ته وکړه، الکترونیک هم ته وکړه. څوک ورسره همکار دي؟ دغه عذاب چیرته وو؟ د عذاب اوس په وضاحت سره ویلی سم، دا اوس ملت یې ماوري. عذاب خپل کاندیدان ورکړي، شرط لري اوس که د ما کاندید کامیاب سو شفاف انتخابات یې، که ما کاندید ناکام سو زه دا نه منم. راسه ملت ته مراجعه وکړه، ملت نه رایه وغواړه. دا انتصابات دی هغه نه ده سناتوري ده چې تا ته رئیس جمهور در کړي چې لس د تاسو شل د تاسو د عذاب مشران. رئیس جمهور دا صلاحیت لري چې چاته وکیل ورکړي، تحفه ورکړي. دا د ملت صلاحیت ده، د ملت ملکیت ده. ملت چې هر چاته دا رایه ورکوله هغه به په راتلونکي کې وکړي. مننه امرخیل صاحب، تاسو ته راګرځو. زموږ ورور پوښتنه درلودله که چېرته په بایومیټریک سیستم سره ټاکنې ونه شي، حوزوي ټاکنو ته هم زمینه به نه وي برابره، یا هغه شرایط چې باید د حوزوي ټاکنو لپاره چې امنیتي وضعیت دی په ولایتو کې برابر نه وي، فکر کوئ چې د راتلونکي لپاره د شفافو ټاکنو لپاره او دا چې رڼې ټاکنې ولرو په افغانستان کې له درغلیو خالي وي څومره امکانات موجود دي؟ مننه. یو مشکل چې ستا ده چې قانون د انتخاباتو په دې برخه کې ډیر واضح ده. قانون حکم کوي چې حوزې دې وړې سي. زموږ ګیله دا ده چې انتقاد کوو چې کله قانون حکم کوي یو نیم کال حکومت تیری ولې وړې نه کړې. دا مشکل تنها د غزنی نه ده، مشرانو دوستانو، موږ د افغانستان په ټولو ولایتو کې دا مشکل لرو. زه درته څلور پنځه بیلګې د حوزې په باره کې وړاندې کوم. نن په بامیانو کې موږ مشکل لرو. بامیانو کې څلوېښت فیصده تاجکان دي، شپېته فیصده هزاره دي. دا څلوېښت فیصده یو نومنده تاجک نن پولیسي جرګه کې نه لري.
ننګرهار ته تاسو وګورئ خوږیاڼۍ څلور ولسوالۍ د یو نمائنده نه لري. تاسو یوازې د غزنی بحث نه، تاسو قندهار ته وګورئ، دا همدارنګه د کابل ته وګورئ، هغه نور ولسوالۍ ته وګورئ. په ننګرهار کې کامی ولسوالۍ نه پنځه نمائندګان دي او نور ولسوالۍ نمائنده نه لري. بینان کله چې حکومت قانون جوړیږي، توشیح کیږي، تصویبیږي او یو نیم کال وخت هم ورته لري، بیا هم اقدام نه کوي، باید ورباندې انتقاد وسي، باید غوښتنه د اصلاح ترې وسي. دوهم بحث د الکترونیکي، موږ باور په دې باندې لرو چې هر هغه څوک، هغه احزاب وي، که هغه افراد وي، که هغه سیاسین وي، که هغه حکومت وي، چې بهبود د ټاکنو لپاره برنامه وړاندې کوي، هغه باید ومنو، هغې لپاره غاړه کېږدو. نن الکترونیکي کافي شفافیت راوړی سي. صحیح ده، څلور کاله وخت د حکومت ته ضایع که، دا اوس د ریاست جمهوري لپاره خو اقدامات وکړه، د ریاست جمهوري نه وروسته ولس ته اطمینان ورکړه چې دا کار زه کوم، اقلا اقدام خو وسي. یعنی څه مشکل لري؟ او داسې هم نه ده چې موږ دې لپاره کلونو کلونو ته اړتیا لرو. په سل ډالره باندې نن فینګر پرنټ ماشین ورکوي، په سل ډالره باندې. زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت د دې توان او ظرفیت لري چې شپږ زره دا ماشینونه واخلي او په دې ټولو مرکزونو کې کېږدي تر څو شفافیت تامین سي. ویر زموږ چې شکې ده دوستانو، انتقاد غټترین انتقاد نن موږ په کاندید باندې لرو. کاندید د اولې ورځې نه د مشروع لارې څخه کمپاین نه کوي، غیر مشروع لارې ته رجوع کړې ده. کاندید د اولې ورځې نه ولس ته رجوع نه کوي، په صندوق ډکولو تمرکز کوي. کاندید د اولې ورځې نه چې ولس نرای غاړي برنامه وړاندې کوي، په دوبۍ کې خپل خوبونه کوي، کله چې پنځه ورځې ټاکنو ته پاتې سي، پیسې لري، امکانات لري، د ټاکنو خپلواک کمیسیون موقت کارمن په پیسو اخلي، پولیس په پیسو باندې اخلي، همدارنګه ناظر په پیسو. تاسو باور وکړئ، ما د تیرو ټاکنو کې یو مرکز نه لیدنه وکړه، مخالف نمائنده دی بل کاندید ولاړ له هغه ته پیسې ورکړي دي، هغه سر وسر خوځي، هغه صندوق ډکي، لاس په لاس مې ونیول، لاس په لاس مې ونیول. ویرز موږ دا د انتقاد مو دا لنډ د کمیسیون د شکایتو کارګردګۍ ته، نن د شکایتو کمیسیون هغه افراد او اشخاص د لیست نه باسلي دي چې یو زنګ وهلي توفانچه نه لري، اما بل ډیپو لري، هغه نه باسل کیږي ځکه حکومت سره رابطه لري. دا د غصب بحث، تاسو وګورئ، شرق د کابل چا توضیح کړی، غرب د کابل چا توضیح کړی، د شمال د کابل چا توضیح کړی، د ولایتو بحث نه کوي، ولې غاصبین لیست نه وځي؟ هغه څوک افراد او اشخاص وځي چې یا واسطه نه لري، یا همدارنګه په حکومت کې شامل نه دي، یا حکومت سره همدارنګه سر نه خوځي، یا حکومت ته په فیسبوک کې کار نه کوي، یا همدارنګه د حکومت صفتونه نه کوي، هغه لیست ته وځي. څوک چې مظلوم دي، بیچاره دي، هغه لیست ته وځي. څوک چې نه دي، هغه لیست کې پاتې کیږي. مننه مرخیل صاحب، شوندي وسی بشنوار صاحب، تاسو سره ګرځو د فیسبوک لارې د مالدار شاه آزاد ران د د قومي شورا مشر و پښتنه را لګلې، دوی ویلي چې څنګه کولی شو په پټه باندې شکایتونه وڅېړل شي، په افغانستان کې امکانات هغه خپل سیستم ته په کتو سره څومره موجود دي؟ ډېره مننه. اصلا د قانون لحاظه شلمه ماده ډېر د ټاکنو قانون ډېر صراحت لري چې د شکایتو کمیسیون کله چې د کاندیدانو صلاحیتونه او د دواغې پر وړاندې شکایتونه او اعتراضونه څېړي، دا باید علني جلسات وي، هلته مطبوعات حضور ولري، ناظرین هلته حضور ولري او ترسره شي. زموږ نظارت وسخه په دغه برخه کې دا ډیره مهمه موضوع ده چې په دې کې په بحث وکړو. مثلا د خپل ځانګړي کمیټې ته، هغه کمیټه چې دا چې د کاندیدانو ارتباط وسلوال ډل سره دوی ارزیابي کوي، 210 کاندیدانو باندې اعتراضونه شوې دي. په دې 210 دغه لیست اول خپور نه شو، نه مطبوعاتو سره شریک شو، نه ناظرینو سره، هیچا سره، نه ولس سره شریک شو چې دغه 210 کسان څوک دي چې دوی باندې دا اعتراضونه شوې دي. بیا دې نه موږ ولیدل چې دغه 15 کس هغه هم ځان ته ټولنیزو رسنیو کې خپاره شو چې شکایتو کمیسیون هم تایید نه کړل. داسې کسان هلته شته دی چې مثلا ورور هم دی، خپل هم دی، خپله پاتې دی، مثلا شاید د ځمکو غصب کړی، نور قضایا لري، اما ورور د هغې په دې تور نیول شوی دی چې دا وسلوالو ډلو سره ارتباطات لري. ورور یې خپل حال دا چې خپله یو شبکه ده، خپل پاتې دی، زوی مثلا د لیست نویستل شوی دی. دا ډیر جالب کار دی، کاشکې دلته استازی د شکایتو کمیسیون وی چې په دې اړه ډیر بحث کړی وای. په پټه باندې اصلا قانون ډیر واضح دی چې باید پالنی ترسره شي. دویم مسله ډیر ښه ده چې دغه بحث لږ ډیر خوندور کړو، اگر چې د کمیسیون استازی نشته دی چې ډیر بحث هم کړی وای، ډیر موارد ما سره شته چې یادښت کړیم دي. اما مثلا سیاسي ګوندونه، اول خو برنامه کومه ده د سیاسي ګوندونو؟ کوم برخې نه د انتخاباتو نظارت کړی؟ کومه طرحه وړاندې کړې ده؟ دا یو مسله. دویم، پارلمان انتخاباتو فرمول دا دی چې کمیسیونونه دي، یو برخه حکومت ته، بل برخه سیاسي ګوندونه دي، د دې ترڅنګ بیا پارلمان، مدني ټولنې، قومي مشران، دا ټول شاملېږي. اوس د انتخاباتو دغه پروسه چې ډیره وځنډېدله، یو له عاملونه دا و چې حکومت دوه ځلې د ټاکنو قانون تقنیني فرمان پارلمان ته ولېږه، دواړه ځلې رد شو. نه کوم پیشنهادي طرحه وړاندې شوه د محترم وکیل صاحبانو خوانه، نه کوم نور دلیل واضح شو،
یعنی داسې وکیل صاحبان مونږ پارلمان کې لرو چې ډېر د خلکو خاص استازیتوب کوي، اما یو ډېر شمېر داسې غوښتل چې د انتخابات پروسه وځنډېږي. همدا وجه وه چې تر اوسه پورې ځنډېدلې ده. دوه ځلې دوی تقنیني فرمان رد کړ، آخر هم حکومت تقنیني فرمان ونه وړ او بالاخره تصویب شو. بله مهمه مسله، زمونږ ډېرې قهرمانې ښځې په افغانستان کې شته، مشرانې دي. مونږ په یو سلو شل ولسوالۍ کې همدا اوس ښځینه نماندانې ولسوالۍ شوراګانو دپاره نه لرو. آیا دا د دوی مسؤلیت نه و چې د هرې ولسوالۍ نه هم د پارلمان وکیل صاحبان ښځینه، هم نارینه، هم نور زمونږ ځواکمنې ښځې په افغانستان کې، چې د هرې ولسوالۍ نه زمونږ یو ځوانه انجلۍ را تشویق کړی وی چې تاسو ودرېږئ د ولسوالۍ شوراګانو ته؟ نن به مونږ په یو سلو شل ولسوالۍ کې دغه ستونزه نه لرو ده، او هیڅ ستونزه به نه وه چې د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې ترسره شوې. مننه شینوار صاحب. اغلی بهرام تاسو ته راګرځو. یوه خبره چې اوس په راتلونکو ټاکنو کې ډېره عامه شوې ده، نو ویل کېږي چې ډېری نماندان هم یا باید زور ولرو یا هم زر ولري. فکر کوئ په اوسنیو نماندانو کې ډېری کوم یو مطرح دي او کومه ډله به بریالی شي؟ زه نه غواړم چې دلته د مشخصو ډلو بریالیتوب او نابریالیتوب په هکله خبرې وکړم، ځکه چې لازمه یې نه وینم. اما په ټولو زور او په زورواکۍ باندې چې که دی وړاندې شي، امرخیل صاحب په نظر ډېره مننه کوم، ډېر ښه په فصاحت باندې دغلته د هم خبرې وکړلې او هم یې دغه ټولې خبرې حل کړلې. که ملت لاس یو نه کا، واقعا چې ډېره سخته خبره ده. دلته به هغه زورواکي وړاندې کوي که نن موږ دلته د دی نوم اخلو، ټولې په نومو باندې پوهېږي. موږ دلته نوم اخیستلو دپاره نه باید کینو، اما کار د ملت دی. اوس خو قانون نه تطبیقیږي، اوس خو د دولت طرفه یا د څوک چې مدافعین دي او قانون دي هغه خو نه تطبیقیږي. چې نه تطبیقیږي، ملت دی باید په دوه ټاکنې چې ډېرې خطرناکې ټاکنې مخکې دي، باید ملت سهم کې واخلي او دا ټاکنې باید کامیابې کړه. او هو په جدیت سره باید بیا هم ملت غږ جګ کړه، د بیا ګوندونه غږ جګ کړه چې راتلونکو انتخاباتو ته موږ باید داسې چالشور سره مخ نه وو. نه احمد صاحب، ویل کېږي چې په برحال وکیلانو په ولسی جرګه کې دا غواړي چې راتلونکي ټاکنې له ناګونو له خنډ سره مخامخ کړي، که چېرته رښتیا هم دغسې وکیلان وي او بیا هم راتلونکو ټاکنو ته نوماندان وي، د بریا چانس یې څومره لیدل کېږي؟ پورې ما مخکې مې یادونه وکړله، دلته وکیل و هغه مهم نه ده، قانون له هر چا بالاتره ده. دا د ملت صلاحیت ده، وکیل اوس هېڅ صلاحیت نه لري. وکیل له هغو پورې و تر څو پورې چې دا انتخاباتو کمیسون خپل هغه سفت نام ده وکړه، اوس دی حادي فرد سره برابر ده. د نوي وکیل او د لکه زه او امرخیل صاحب ناست یو، دغه فرد نه سره لرو. اوس مسؤلیت هم له منځه تللی، قدرت هم له منځه تللی ده. اوس ټول ملت ته د وکیل وکالت تللی ده. اوس ملت به دغه فیصله کوي چې چاته که بیرته راولي هماغه وکیل چې خوښي د خوښي وکیل. داسې هم نه ده چې اوس د پارلمان زړو وکیلان کې څوک نشته، ډېرو ښه کارونه هم کړي دي، حق هم لري، ځان هم کاندید کړي، ملت خپله برنامه هم تشریح کړي. دلته کوم معاونیت هم نشته کې، او دا هم نشته چې جبر هم نشته چې بعضې خلک ووایي چې وکیل لکه مخکې چې راکټې وې، پیکاوې وې، زور و، هر څه و، هغه یې له منځه تللي دي. اوس لکه ما مخکې یادونه وکړه، اوس بار بار بیا هم دا وایمه چې صلاحیت ملت سره ده. اوس به خپل ملت خپل سرنوشت په خپله دوی ټاکي، د دوی رایه ارزښتمنده ده. زه په دې باور یم، زه نه په جعلي تذکیره، نه په دې مصنوعي هغه مانې دیو نتیجه ور نه کړله. اصلي قوت ولس ته، ملت ته، که دوی څه وغواړي هماغه رقم ته کېدلی شي. ولس حکومت هم دوی اصلاح کولی شي، د انتخاباتو کمیسون سره دوی همکاري کولی شي. یعنې ما هدف دا ده چې زه دا نه وایم چې انتخاباتو کمیسون به بیخي هر څه کارونه مکمل دي، اوس موږ دا ووایو، خو زه دا وایم چې له ننه بهتره ده، راځئ ناامیدي نه کوو. څنګه کولای شو چې دغه راتلونکي انتخابات شفافیت مخې ته لوري ته بوزو، حکومت سره همکاري وکړو، د جالکارو مخه ونیسو، د زورواکو مخه ونیسو، هغه اوس ملت نیولی شي. مننه احمد صاحب. زه تالار ته له خویندو څخه پوښتنې راخلو. بسم الله الرحمن الرحیم. سمین سمدی هستم، فارغ التحصیل از پانزای ژورنالیسم پانتون کابل. سوال ما این است که وقتی که امی از کلمه انتخابات برای مردم یک کلمه بسیار وحشتناک تعریف شده، فکر نکنم امسال انقدر انتخابات به گونه بسیار متو خوب باشد، چون مردم اشتراکش خیلی کم است. امنیت نیست در هیچ جای، در هیچ ولایت افغانستان امنیت نیست. پس شما چی اقدامات روی این مسئله صورت میگیره، چی اقدامات میگیرین؟ البته که خودم از یک ولسوالی خیلی ناامن ولایت غزنی هستم،
ما نمیتونیم که در انتخابات اشتراک کنیم چون ما در خطر هستیم. پس شما چی اقدامات روی جایهای امنیت میگیرین که مردم واقعا اما تو با انگیزه مثبت طرف انتخابات برن؟ من نبل تو بختن لاری بسم الله الرحمن الرحیم. نظیر احمد صادق، معسل پانزای حقوق علم سیاسی. سوال ما از جناب آقای احمدزای صاحب. آقای احمدزای صاحب خود گفت که تذکره جور شده ما هم تیر نمیشه. وقتی که جور شده تیر هم میشه، قسمی که جور شد و همون قسم تیر هم میشه. و سوال دیگر ما از خود احمدزای صاحب است که خودتون گفتین که اگر ملت جور نکند ما جور کرده نمیتونیم. تمام صلاحات به دست وکلا است. وکلا تمامشان اصله داره، از زور اصله خود همه کارها را میکنه، به ملت هیچ وقت نمیتن. اگر ملت صدای خود را بلند کند مانند سمت شرق و غرب کابل ما که وکلا تمام صلاحات گرفته، اونجا سر وکلا هیچ چیز کرده نمیتن. وکلا اونجا تا مانند سروبی چک پوینت انداختن و از مردم حق میگیره. مالا نورو لازو آخری پختن راخ لکه سوک پختن لاره. بسم الله الرحمن الرحیم. اما این پکتی آوالیم پختن میده شنواری سیب چه هده پر رسنه که ویل کی گی و آمر هیل سیب هم ورته اشاره وکڑل چی دیره ولی تونو که جلی تذکری جوڑی شوی دی او سٹیکر پی لگول شوی دی. آیا پر اطلون که رای دیهی پر رزه که دیدی مه نیول کی گی او کنه؟ من نورو رازو پختنو تا اول پختنه به راشو د احمد زیته خبري پختو چې زمونږ خور پختنه د لودل دوی ویل چې اوس د ټاکنو کومله کلمه خپل واشدناکه کلمه د سوک چی اوري نو په دغه وضعیت چې ټول په ویره کې دي څومره امید راتون کله لپاره شته دي څومره هله بخون کې دغه پروسه چې را دي شو بخصوص هغه ولایت چې غنام دي چې خور یادونه وکړه چې دوی خپل لغزنی څخه دي څومره ممکنه د شرکتي هم ټاکلې د پښپافتو ګټر سره شي امکان دي په لاندو کې من نه زده خور ته دا وایم چې تاسو ګوري شل کاله مخکې افغانستان سره کم ته افغانستان یو خور خبره کولای سوله اوس هغه دا شکر الحمدلله ته 500 ساز دوی پارلمان کې لري په حکومت کې هغه دی وزیران لري تر والیانو پوری خودی شته ده کې د حالات تغییر خوري زه موږ باید نا امید نه سو راتلونکي اختر کې موږ تاسو د صلح برنامه لرو کې دای سي دغه صلح راسي زده خور می ډیر وخت کې نه تللی اوس لاړه سي غزنی ته دا امید باید موږ ولرو د تخریب امیدونه لرو دویم دغه ورور سوال وکړه ما ورته وویل چې قانون دار چا بلا تر دا وکیل نوم لري ته چې دومره مړې چې تا په نامه باندې تذکره جوړیږي ته آواز نه سي ایستلی خو له مړې نه هر څوک استفاده کوي راسه تم ځوندی سه وکیل داسې نه داسې پیراون ده سلا به ورسره اوس دا زه درته وایم چې سلاګانې ختمې شوې و هجوم یې ختم سو پیکا یې ختمه سوله راسه نرسه شکایتو کمیسون هم د تاسو لپاره ایجاد کړی وو خو همدغه رقم ته یي چې موږ او تاسو اساس وخت کې خوله پټه نیسو چې کله بیرته هغه ظالم په موږ تاسو باندې هدف ته ورسیږي بعد له هغې نه فریاد کوو دغه یې اوس وخت ده شکایت کمیسون د تاسو په مخ لاسته مطبعه دغه دي د تاسو په مخ باندې ولو زه درته ناست یم له ما نه یې شروع کوي تر اخري پرده پورې راسه شکایت پرې وکړه چا چک پاینټ اچولی ده وکیل به نوم لري راسه نر غوندې دغه مطبعاتو کې ووایه په زړه کې مه ساته په خولو باندې ووایه قانون لار چا بالاتره ده ملت هم تا سره ده حکومت هم تا سره ده انتخابات کمیسون هم تا سره ده که چیرې هغه باندې موږ پرده اچوو بیا وروسته بیانوو دا د ما وی تجرم ده راځئ دغه جرات وکړو سره یو بل سره همکاري وکړو دا همکاري ده هم د تا ملت سره همکاري ده هم د حکومت سره همکاري ده هم د ځوان نسل سره همکاري ده سیده سیده ظالم د غاضب مخنیوی وکړو زه دا نه وایم چې وکیلانو ښه کارونه کړي دي ډېر اشتباهات یې کړي دي خو اوس دغه ده د موږ صلاحیت تا سره ده لومړی به قانون اساسي موږ ته را کړی وو ټولو ته به وضاحت معلومه وي د موږ په پارلمان کې مسله راغله د معاون صاحب اول اکثره وکیل صاحبانو یې غوښتنه وکړله ملت غوښتنه وکړه چېلته یو شخصي دفتر جوړ شوی د دې تلاشي غواړو قانون کې مکتوب لاړ حتی رئیس صاحب جمهور بیرته له موږ نه غوښتنه وکړله زه په هغه وخت کې جلسې مشرتوب ما کو ما ورکړ مکتوب ورته ویل چې قانون لار چا بالاتره ده دلته وکیل هغه نشته مسؤلیت به د ده صرف وینا لري نه دفترونه دفتر تلاشي سو راغی علني ویل چې ما دفتر د تلاش کړی مور چې وو د قانون په رڼا کې راسه د ما په دفتر شک لري بغیر له دې نشته ګیله وکړي ورسه ما دفتر تلاشي کړه چې زه مجرم نه یم نو دا درته ویلی سم چې قانون اساسي کې وکیل ته ډېر اختیارات ورکول شوي مننه احمد صاحب ژوندی
د دغه وکیلانو د مخنیوي په خاطر باندې بیا هم درته وایم تاسو یې صلاحیت لرئ. سبا دا ګیله بیا د یو ځوان په توګه بل چیرته ونه کړي، راسه دلته نرسه دغه ځای کې وکړه، ورسه شکایتو کمیسیون ته ورسه، ریاست جمهوری ته ورسه، کوم ځای کې مشکل ده ته یې څوک دې نه پرېږدي، زه همکاري در سره کوم، راځه. مننه احمد زیب شاندی وسی. اغلی بهرام تاسو ته راګرځو، زمونږ ورور پښتنه درلودله وی ټول شکایت کوي، هیڅوک دانه وی چې ګا کی ستونزې به حل شي. به که حکومت وی چې مونږ نه شو حل کولای، تاسو وی مونږ نه شو حل کولای، آی ولس دا توانایی لري چې اوسنۍ ستونزې ته د جواب ووسی، ستونزې د حل کې په ډیره لاندې توګه جواب ورکړي. ډیره زیاته مننه. مونږ حل کولای شو، مونږ نه دی ویل چې نه شو حل کولای. مونږ که یو متحده ملت شو، مونږ که یو غاغ ملت شو، مونږ که نر او ښځې یو لاس یو کو، موږ دا مشکل حل کولای شو. دا هسه چې ویل کېږي د زورمن د ستوني نر نیولای شو، خو موږ ډارېږو. زه نه پوهیم چې ولې موږ نه یو کېږو. د یو کېدو خبره هم سخته ده، ځکه په لنډ مهال کې حوزوي انتخابات ردومه. زه همدغه دلیل ورته لرم، دا هسه یو انفجار په یوه ساحه کې درته کوم، هغه د سانې نه درته وباسي، وینر نه کېږي انتخابات کې. نو پس صحیح دا ټول مسؤلیت د موږ تاسو دی. موږ که نن ځانونه نوماند کړي دي یا ویلاړ یو، دوته نه یو ویلاړ چې خپل نوم باندې نوم ته زړه دی. موږ دو وطن ته زړه سوځي، او دو وطن د پاره د خدمت د پاره نن د خپلو کورونه راوتلي یو، او غږ جګي وو په ټولو ناخوالو د پاسه پښې ورېږدو. وایي چې موږ باید کامیاب شو، موږ باید پارلمان ته ورتړ شو، او موږ باید دغو ناخوالو ته د پارلمان د قوانینو د طریقه په زور د قوانینو باید ځواب امر خلیل صاحب تاسو ته راګرځو. په ډېرو لنډو کې له تاسو اورو چې زمونږ ورور پښتنه درلودله، دوی ویل که چېرته جعلي تذکرې جوړې شوې، مخکې تاسو یادونه وکړله د ټاکنو پر وخت باندې کله چې رایه چوبنه کېږي، آیا د دې مخنیوی کېدلی شي؟ مننه. یو خو چا چې جعلي تذکره جوړه کړې دومره زور لري چې جال کولی شي، سټیکر پرې لګولی شي، د ټاکنو په ورځ دا زمینه برابرولی شي چې وایي چې اما موږ اوس خپل تدابیر ونیسو. یو کار سوی وي خپل تدابیر په دې معنا باندې چې ولس په ټاکنو کې ګډون وکړي. کوم مرکز کې چې ولس ګډون کوي بیا هلته څوک جال نه شي کولای. په کوم ځای کې چې د کاندید ناظر موجود وي هلته جال نه کیږي، په کوم ځای کې چې د احزابو نماینده موجود وي هلته جال نه کیږي، او په کوم ځای کې چې ولس جمع د ټاکنو خپلواک کمیسیون موقت کارمن ټول په ګډه تعهد وکړي بیا جال نه کیږي. په نورو ممالکو کې جال ځکه نه کېږي چې یوازې د ټاکنو کمیسیونونو باسې نه، د ولسي تعهد لري، سیاسي تعهد لري، کاندید تعهد لري. زمونږ کاندید تعهد نه لري. یو شی ځوانانو مخلصانه درته وایم، په دې معنا باندې چې تاسو وګورئ، موږ نن فامیلي تجارت له سیاست نه جوړ کړی. یو سړی ورور یې دلته کابل نه کاندید ده، بل ورور یې قندهار نه کاندید ده، میرمنې بغلان نه کاندید کړی. د یو کور نه څلور کاندیدان لرو، څلورونه د یو کور نه دوه کاندیدان لرو د ولسی جرګې. یعنی دوی هغه وی خوند ولې د ټول فامیلی کاندید کړي. همدارنګه پیسې امکاناتې پیدا کړي دي. نن کې تیرو ټاکنو کې په یو لک ډالر مصرف کامیابېدل، نن هر یو ورور ته یو میلیون جلا کړي دي. نو ځوانانو، زما هیله داره چې راووځئ، تغییر راوړئ، سمو خلکو ته رایه ورکړئ، په ټاکنو کې ګډون وکړئ، دا فامیلی تجارت له منځه ووځي، ډیموکراسي په اصل معنا باندې تطبیق کړئ. که تاسو ګډون ونه کړئ بیا به هم موږ د همدغه څیرو ګیروګان یاسو، همدغه څیرې به موږ به حاکم وي، موږ به په سر وهي، قانون به پښو لاندې کوي، او مشکل سره به مواجه یاسو. شمار صاحب تاسو سره ګرځو. په ډېرو لنډو کې دا چې بخښنه د ځواب رل تاسو راخلو، د ننګرهار څخه زموږ ورور د احمد په نوم پوښتنه رالیږلې چې د ټاکنو لپاره حکومت څومره اراده لري. ډیره مننه. زه باید یو لنډه اشاره وکړم، ځکه هغه دوستمانه اشاره وکړه. یو حل لارې دا کېدای شي چې موږ که حکومت هم واقعا نه غواړي، دغه د ګوتې رنګ که ډیر با کیفیت نه استفاده وکړو، چې په یو هفته کې یا لږ تر لږه څلېرویشت ساعتونو کې د ګوتې نه په تیزاب پارشي باندې ورک نه شي، یو حل لاره دا کېدای شي. اما یوازې تقلب دا نه دی که ډیر موږ پکې بیا په ژوره باندې بحث وکړو، صندوقونه ډکیږي او مختلفې ډېرې لارې لري، او ډېرې بدبختیانې دي چې دغه 2000 کال نه موږ ته د خارجیان هم راوړي دي، او هغه د هغې وخت حکومت چې ډیر بحث په کار دی. د دې ورور په ځواب کې باید ووایو چې حکومت د فتن لپاره اراده لري، خو وګورئ کله چې د 2014 کال نه وروسته حکومت یو ژمنه دا وه چې انتخاباتي اصلاحات به رامنځته کوي. دوه نیم کاله تیر شو چې د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون جوړ شو، پنځه میاشتې هغې ډیر زحمت ویسته، کار یې وکړه، بېلابېلو خلکو سره یې ولیدل، څلور دېرش ولایتونو کې، ټول دوستان دلته په جریان کې دي. یولس پیشنهادات حکومت ته اجازه راکړه دا تکمیل کړه. یولس پیشنهادات تکمیل کړه، هلته یو پیشنهاد قبول شو د حکومت خوانه چې زمونږ اهل هنود لپاره یو څوکۍ و 250مه څوکۍ پارلمان کې چې مونږ ته نه هرکلی کوو. لس نور پیشنهاد ګوره پاتې شو، عملی نه شو. اما اوس حکومت دغه اراده لري، ځکه د خپل د ناکامېدو نه ښودلو لپاره نړیوالې ټولنې په هم دا فشار اچولی، نمایشي انتخابات، اما دا چې ښه انتخابات کېږي که نه
زه ډیر باوري نه نه شنوار صاحب ډیر مننه کوم لمل منوس خچل ترالو بل خراب په تلار کې حاضرینو څخه هم ډیر مننه کوم چې خبرونه ترال زحمت ويستو په ټوله کې وایو چې د ملمنو په ټوله کې خبرې په دې باندې ورټول وی چې ځوانان کولی شي په راتلونکو ټاکنو کې فعال ونډه ولري خويندورونه کولی شي چې فعال وي د لور پرتو ولسوالیو کې عامه په هوی په برخه کې کار وکړي ترڅو د لور پرتو ولسوالیو خلک په عامه په هوی په برخه کې هغه څه چې د ټاکنو په اړه معلومات لري ترلاسه کړي په راتلونکو ټاکنو کې ګډون وکړي خبرونه په دې ځای پای ته رسونه اخیری پیغام دا وی چرای ورکړی و دراتونکو نسونه لپاره یو ښه دولت او حکومت رامنځته کړی په نوم په همدې ځای پاتې رسول ملته مننه خوشاله اوسئ.